درشن ساتھ چھے ادھر رکھا تھا کمائی جاتا ہے اچھے ہوا میں گاڑی درشن بچا سسکال مجھے یو کو الیکشن روانو بل مختر وزارہ روانو ولی چھ مجھے درخت سیاسی پارٹیاں لار امیدوار مجھے خواست دی مدد ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ شکال مجھ شاید تو نہ قدر ڈیر نو منظم نہ کشش کا مجھ کم ارادہ ورتا کر گیا نو مجھ دار مکتب ہے تو کر دار پاٹری دار دغه والا راو مستل ولی مستل دا شان زان والا تا رکھ سدا د گرد کلی د گلی علاقے د گرد کوم مسئلہ دا نو مجھ نہ د کوتے پور ودان گرد خل کرال مدد کی دار جمعہ داری پاٹری والا رال فاؤنڈیشن والا سکم ترتیب شروع کر دی دا در سن کال د مسلسل سکم محنت وی کی دا علاقہ کی ماشاءاللہ رنگ بنا وڑی دی اور پخبر کی او اگانی پروگرام سوچ فکر ہم راغ لی دی نو مج دانن کمیٹی تاہی د درخت شجر کاری مهم اتفاق وسوا نو ان شاء اللہ تعالی کر دی مج د 257 کر دی ان شاء اللہ تعالی وسم په دغه سوچ فکر باندې سی هر څه مش په وسکی کېدل سی له مشترک کم اسباب او وسایل موجوده ول مجھ ولا دوی سر بھرپور تعاون کو سیدھا پروگرام دے مر وہ ٹول علاقہ تھا گئی بھائی دا دستا دا چراغ فاؤنڈیشن پر مست اسی دا زمانان لگیا دی دا کم خل درخت اور کی دو تو مجھ دا گئی کہ دا درخت وہ چیز بے برت بے جناخو دا با خواری نرا چی سمی درخت برا کی دا نصر شای برا کی مر با دی با دی پر خواری کارو دا از مرستی کلی دی دا از مرستی پا مرتی برا برا جی بنانا میشا تازل داری زبانان هر وخت ملګری سوي ان شاء الله مختلف ملګری دا یو داسې مثبت کار دی چې ښه کار دی چې پر دې باندې پایله چې دا هر سړی د دې کار دی په مخه خاص دی نور دا علاقه خوشکې علاقه ده سپاره علاقه ده په دې کې چې دا شنې درختې دا شنه توتان د زموږ څه ویډیو کړی وو اوس هغه هم له موږ څخه وشو مخله په کار دی زه دا پروشه کال ته ډېر محنت وکړې ډېر خواري مو وکړه زه دې ستاینه کوم کار به دا یو زما فاست منی کم تی لوکیشنز چوز کوي دا د درختو د طوفان کرونه د پاره کوم ځایونه ته چوز کوي هغه ته باید د سیستم دا درختو سره نږدې یو دارنګ ریسپانسیبل دی موږ سره وی چې دا په چارج کې یو څل درخت یا څل درخت یا دوه درخت وی چې دا وو روزانه د خلک زماره خلک وکي د شجرکاری مهم دی ودي درخت چې بشاید شجرکاری مهم ته بشاید خلک په مختلفل نظر سره ورته ګوري زما خو ترګورو په دې شي کې ترګورو جات چې څه په دې خبره کې دی چې الحمدلله زموږ د کلی ځوانانو د ولس ځوانانو یو مثبت اکټیویټي په مخه اخیستې ما بل وارم دوی سره مجلس کړی دی چې بس دارنګ د خالی شجرکاری مهم نه دا خو یو افتتاح ده ماشاءالله زبردست پروګرام په مخه اخیستې دی نن خو چار ولس هر قوم له تزیه هلته منفي اکټیویټیز دي نو دوی ودخ کار ته زه ډېر په ډېر غټ نظر ګورم چونکې دا یوازې یو افتتاح ده دا درخت مهم نه دی بلکې دا د هر کار د خیر افتتاح ده اکرم لالا چې همیشه علاقې په کار کې دی همیشه پیش پیشي له دا واره بیا د 5000 روپۍ ډونیشن وکړي او ان شاء الله له دا واره به موږ د ده پر لاس باندې دلته یو درخته کړو خدای کړو بجا
کور ودان کور ودان چرمین صاحب بس بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ډیر ښه پروگرام دی موږ ټول علاقې ته دا وی باید د دې د چراغ فاونډیشن پر پسته وسی دا ځوانان لګیا دي دا کوم خل درخت یو کی دغه ته موږ دا وی کې دا درخت و چې سپې برته به جنخو دا به خواري نه راچی سمې درخت براکې د نصر شای براکې موږ به دې باندې پر پر خواري کاږو دا زمورتې کله دی دا زمورتې په مورتې برابرې مجھے ان شاء اللہ تعالیٰ نیشنل عوامی پارٹی لطح سر پہ ہر تعاون کی وجہ ہر قربانی درکو اس طرح یو جان مانا نا دمر سر الفاظ نس تے چتے شکریہ ادا اخندزادہ صاحب بھائی رضوانہ نا میشہ تازہ لری رضوانہ ہر وقت مرگری سبھی ان شاء اللہ مختلف مرگری دا یو دا سی مثبت کار دی دو شایستہ کار دی شکر دے بھائی بھائی دا چی دا ہر سڑائی دا دی شکر دے بھائی دا چی دا ہر سڑائی دا دی شکر دے بھائی دا چی دا ہر سڑائی دا دی
موږ دا علاقه خشکی علاقه ده، سپاره علاقه ده، په دې کښې چې دا شنې درختې دا شنه توتان دا زموږ څه شمې جوړه کرلي وو، اوس هغه هم له موږ څخه وچسو مخ له په کار دی. زه دا پروشه کال ته یې ډېر محنت وکړئ، ډېره خواري مو وکړه، زه له دې ستاینه کوم. شش کال به دا یو زما خواست منې چې کوم تی لوکیشنس چوز کوئ دا د درختو د توتانو د کرلو دپاره چې کوم ځایونه تهیې چوز کوئ، هلته باید دا د شستې دغه درختو سره نږدې یو دارنګ ریسپانسیبل ذمواره سړی وي چې د هغه په چارج کې یو شل درخت یا سل درخت یا پنځوس درخت وي چې د هغو روزانه دا خلک ذمواره خلک وکړي. ډېرې درختې پروشه کال ته یې په خواري وکرلې، مګر هغه وچې شوې، له دې وجې وچې شوې چې نو څوک پسه ځینګرځوي، نه څوک پر ټایم باندې هغه ته اوبه ورکوي. دا کوشنیان په دا توتان باندې لګیا شاخلیان ځینې ماتوي، نو د دې روزنه ډېره ګرانه ده. د روزنې دپاره تی باید دا چې د ځوانان یونټان ځله تقسیم کړي، د هر ځوان اوټپوټ اول خو د کرنې ځای ډېر ښایسته چوز کوي چې هغه خشکه مځکه نه وي، ډبرنه نه وي چې لږ خاوره ورته وي، نو د دې به وي څو شپې سټمنا وي، دا دوی چې اوبه ورکوي هفته یا لس ورځې چې تی برته دویم واره اوبه ورکوئ، دا درخته به په دا ځای کې بچاوي. بهرحال د ځوانانو سره موږ همیشه ملګري شوي یو، زه اخري دا یوه خبره کوم چې ځوانان زنده باد. غور ودان غور ودان. دا پروفیسر انعام الله هم زموږ ملګری هم دی او دی به مې دوه خبرې وکړي. ولې نه، زه تر ټولو مخکې ته د مشرانو ډېر شکریا ادا کوم چې دوی موږ لرال زموږ حوصله افزایي وکړه، او انشاءالله تعالی چې دارنګه مشران موجود دي په علاقه کې که خدای کولی په علاقه کې به انشاءالله بهر راشي پاره والا سره، زه د دوی ډېره ډېره شکریا ادا کوم. او انشاءالله تعالی د هر قسم تعاون سره زه د دې تنظیم سره د هر قسم تعاون لپاره تیار یم. زموږ د ځوانانو دغه پروګرام د چراغ فاونډیشن په نامه سره چې دوی کوم د شجرکاری مهم دی، او دې درخت کې به شاید شجرکاری مهم ته به شاید خلک په خپل خپل نظر سره ورته ګوري. زما خو ترګردو په دې شي کې ترګردو زیات انټرست په دې خبره کې دی چې الحمدلله زموږ د کلي ځوانانو د ولس ځوانانو یو مثبت اکټیویټي په مخه اخیستې، ما بله وار هم دوی سه مجلس کړی دی چې بس دارنګه دغه خالي شجرکاری مهم نه، دا خوستې یو افتتاح ده. ماشاءالله زبردسته پروګرام په مخه اخیستی دی، نن خو چهار ولس هر قوم له ته ځي، هلته منفي اکټیویټیز دي، نو دوی ودغه کار ته زه ډېر په ډېر غټ نظر ګورم، چونکې دا یوازې یو افتتاح ده، دا د درختې مهم نه دي، بلکې دا د هر کار د خیر افتتاح ده، ځکه چې د کوم قوم ولس او ځوانان د هغو نسلونو په مثبت اکټیویټیز کې راشي، بیا هغه ولسونو قومونه پر مخ سي. نو زموږ د دغو ځوانانو چې کوم کار د تر کاله زه خیاله مخکې څخه شروع دی، دا یو بهترین کار دی، دا ډېر غټ خیرونه راوړي، د ډېرو غټو شرورو څخه دا قوم ولس په دغ کوي، او الله به دوی ته وسعت ذهني ورکړي، بیا به د ولس او د قوم د ټولو غمو د پریشانۍ به انشاءالله دوی تداوي کوي. نو په دغه خاطر ما له ټولو ولسو له قومو څخه دغه دی یو اپیل دی چې دوی باید چې دا خپل نسل چې دی هغه په مثبت اکټیویټیز باندې اخته کړي، چې کوم نن سبا کوم منفي اکټیویټیز دي له هغو څخه به دوی راوګرځي، دوی به د قوم او د ولس بهترین معماران وګرځي. نو الحمدلله ثمه الحمدلله موږ په خپلو ځوانانو زبردست اعتماد دی، دوی چې کوم کار په مخه اخیستی دی، درخته ده، درخته یوه افتتاح ده، د دغې درختې حفاظت باید چې د دوی د تسلۍ دپاره، د دوی د ادرسۍ دپاره موږ د دوی د هر کار شراغلی ورته ووایو، او له دوی زخم الحمدلله موږ سره کښېنو سره ولاړه روزه هیله ځین لرم انشاءالله چې پر مخ به یم دوی نور دغه تره مثبت کارونه پر مخ بیایي. الله تعالی د دوی دغه کار مبارک کړي، او الله تعالی د دوی ته همت هم ورکړي، کومک هم ورکړي، وسعت ذهني وسعت قلبي د الله ورکړي، او الله تعالی دې زموږ لپاره د خیر او د پوره ولس لپاره د خیر ذریعه وګرځي. سبحان ربک رب العزت. یو خو الیکشن روان وو، بل مخته روزنه روانه، ولې چې موږ دا درختې وکړو، بیا له دغه دوه یوه نیمه میاشت نه موږ مخته ډېر مسلسل وکړو، کوم د وکړو جوړول غواړي، نو کوم ځای دي روزه مړه روان وو. سږ کال موږ وختي د دې افتتاح وکړله، او ماشاءالله ډېر ښه رسپانس را روان دی، او سره سره موږ به په کیل دوره دغه
خبر ثابت کلا چې لاري پارٹی سره کوم تعلق دی غل دا ور لمو شډر تاون وکي موږ دا ثابت کړ چې کوم وخت د کوم اور دی لکه د ګټي یو کاری په وخت موږ ګرځي پارٹی ان سوري او پر وځ ځای باندې موږ بیا یو کار جوړ او موږ دا کار ډیر مهرباني نه هم سافت سکه ان شاء الله تعالی دا کوم سمره دا خو رسپانسبل دی او زه ډیر زړه خوشاله سو ډیر مطبیعت برابر سو چې ان شاء الله تعالی مسران ډیر شي رسپانس مشترکي خدای کول موږ به دا واره چې دا کمی درخت خراب سوی دی دا درخت سمور زپاره او یو کوم پای پاس باندې به ان شاء الله تعالی موږ درخت لګو خدای کول او دا خپل پروجیکټ به ان شاء الله سیاسي پارتیانو لار امیدوار زموږ دا خواست دی چې موږ سره بده کې مدد وکړي ان شاء الله تعالی دوی دا مدد وکړي خدای کول ځای نه شي چراغ فاونډیشن چې کوم زموږ کار والی په وښه کار کوي شش کال وروسته وخت شو کوي چې دا په دې کې څه به راځي یخ دی نو موږ دا پایو چې کار شروع کوولې موږ ته کار ډیر ګوري موږ شه کال موږ شاید دونه قدر ډیر نو منظم نه کښه شش کال چې موږ کوم اراده ورته کړی دي نو موږ د هر مکتب باید وکړ د هر پاچی د هر دغه والا راوښتل ولې موږ تر دا شیان ځان بالا تر کړی دا د ګرد کلی د ګلی علاقې د ګرد کوم مسله ده نو موږ نه د کوټه کور ودان ګرد خلک رااله د درکیدار جمعه داری پارٹی والا رااله او لمر سری دا کار دغه او پر موږ هم زموږ دا امید دی دا کوم خلک دي کدار جمعه دي کدار فکر خلک دي دا لمر سره پر پرایل پوکي نو زموږ کار ګرد علاقې شستا سرزم سبز وسی او خپل کډیر ونه خبر پوښتنه وکړه زه وکړه خپل ځای کې کړم کرسي کرسي کرسي